سلام دوستانو. یو دوست لیکلی سلام استاد، زه فکر کوم په ژمني خپګان اخته یم، ځکه هر کال همدا موسم لکه ګروپ ګل سم او هر څه مې وران سي. څومره ښه مثال دې ورکړی ورور. باید اجازه راکړئ ووایم درته ورور چې دا په موسمونو باندې او له موسم سره په اړوند ژور خپګان یا په اړوند د نورو اروایي ناروغیو اخته کېدل نارمل دي ورور. یعنې ډېر ځله موږ په نورو هېوادونو کې هم دا کچې لولو. مثلا ویل کېږي چې 15 میلیونه امریکایان په موسمي ژمني خپګان اخته دي، یا هر کال چې واوره ورېږي، منی راځي، پسرلی راځي یا موسم بدلیږي، دوی یو ډول له اروایي حالته یا له اروایي اړخه بدلیږي یا بل ډول ستونزې او بل ډول مشکلات پیدا کوي. په دې برخه کې غواړم اشاره وکړم چې دا یو اختلال ده او دا په ګڼو ټولنو کې شته. چې له بده مرغه ووایم چې زموږ په افغانستان کې هم ځینې مراجعین موږ ته مراجعت کوي چې ګڼې په موسمي ژورو خپګانونو اخته کېږي. دا خو پراخه کیسه ده او لویه کیسه ده. کله چې اختلال مسله راځي نو بیا داستان اوږدېږي او غټېږي. اما په لنډو کې اجازه راکړه دا مسایل تاسو سره شریک کړم ورور چې په دغسې موسم کې چې کله راته یا کله چې منی راته یا ژمی راته او ته یا پسرلی راته کله او ته په دغسې ورته مسایلو اخته کېدې، نو په همغه وخت کې چې خلق دې ټیټېده، موډ دې په اصطلاح اف کېدی، د تا په اصطلاح ګروپ دې ګل کېده، نو کوښښ کوه چې له نور یعنې له ډېرې رڼا او ګرمو رنګونو نه کار واخلي. ګرم رنګونه او ډېره رڼا موږ سره مرسته کوي، موږ سره کومک کوي چې موږ په هغه اخته سوي اختلال سره په اصطلاح ډیل وکړو او په یو ډول په یو شکل یې حل کړو یا مخته ورسره لاړ شو. دا کار وکړه. نور مې منظور دا ده چې یعنې په رڼا کوټه کې پاتې کېدل، په روښانه ځایونو کې ګرځېدل، ناسته ولاړه، او کله چې لمر کېده د لمر وړانګو ته یا د لمر له وړانګو په وړاندې قرار اخیستل یا درېدل ډېر کومک در سره کولی شي. او اجازه راکړه دا ووایم چې په همغه موسم کې دغه ستا دوا ده، یعنې همدغه تا سره مرسته کولی شي. یو مورد. دویم، تروش خواړه او په ځانګړي ډول ویټامیني خواړه ډېر کړه. یعنې تروش خواړه مه خوره او ویټامینداره خواړه ډېر کړه، ځکه چې په دغسې موسم کې په دغسې وخت کې د ویټامین ډي کمښت د دې لامل ګرځي، د کلسیم کمښت د دې لامل ګرځي چې ګڼ هورمونونه تغیرات پیدا کړي، ګڼې اروایي ستونزې ډېرې سي یا ګڼې اروایي پټې ستونزې راوپکرېږي او ستا د کلسیم د کمښت په خاطر د خشم او سټرس مسله هم راپورته سي. او په دغسې موسم کې په دغسې وخت کې که ته تروش خواړه کم کړې او برعکس ویټامیني خواړه ښه کړې، ډي ویټامین دا ټول د ډي کمپلیکس ټولګه په اصطلاح استفاده وکړې، دا کومک تر سره کولی شي. دریم مورد د خلق مسله ده. کله چې خلق او عادات او مزاج ستونزه پیدا کوي یا ستاسو خلق ټیټیږي یا تاسو په خلقي ګډوډیو اخته کېږئ، نو په داسې وخت کې د اروپایانو پیشنهاد او وړاندیز دغسې خلکو ته او خویندورونو ته دا ده چې تفریح وکړي او ډېر قدم ووهي. یعنې د قدم وهل، ګرځېدل، منډه وهل، ورزش په ټوله کې او په ټوله کې د قدم وهل او لږ نظر نور موسمونو ته د خپله تفریح ډېرول یا د خپله تفریح زیاتول له موږ سره کومک کولی شي. که احیانا دغو مواردو کومک در سره وکړئ، ادامه ورکړه. که احیانا دغو مسلو کومک در سره ونه کړئ، نو بیا زه نظر لرم چې له ارواپوه سره حتما کښېنئ، کېدای شي بله مسله یا بل اختلال هم په خوا کې ورسره ولرئ. مننه.